د قطر دولتي اژانس خبر ورکړی چې د دې هیواد امیر شیخ تمیم بن حمد الثاني مردوف القاشوطي د افغانستان لپاره د سفیر په توګه ټاکلی دی. القاشوطي تر دې وړاندې د کابل د قطر سفارت د چارسمبالي په توګه دنده ترسره کوله. دا په داسې حال کې ده چې هند هم اعلان کړی چې کابل کې د خپل تخنیکي ماموریت کچه د رسمي سفارت تر کچه لوړه کړې ده. قطر د هغو لږو هیوادونو له ډلې دی چې له 2021 کال وروسته یې کابل کې خپل سفارت فعال ساته او د افغان چارواکو سره یې اړیکې نه دي پرې کړې. د هیواد د افغانستان د بشري او سیاسي چارو په برخه کې د منځګړیتوب مهم رول هم لوبولی دی. د هند د بهرنیو چارو وزارت په خپره شوې خبرپاڼه کې ویلي دا ګام د هند هوډ څرګندوي چې غواړي له افغان لوري سره خپلې دوه اړخیزې اړیکې لا پیاوړې کړي. خبرپاڼه زیاتوي چې کابل کې د هند سفارت به د افغان ټولنې اړتیاو ته په پام سره د افغانستان د هر اړخیز پرمختګ، بشري مرستو او د ظرفیت جوړونې په برخو کې خپلې مرستې زیاتې کړي. په افغانستان کې د قطر د سفیر په توګه د ښاغلي مردف القاشوطي تقرر دا یو ښه خبر دی. تمه ده چې له دې سره به د دواړو هیوادونو اړیکې نورې هم پراخې او قوي شي. ښاغلی مردف القاشوطي یو تجربه کار ډیپلومات دی. زه یې له مخکې نه پیژنم. د افغانستان د اسلامي امارت او امریکا ترمنځ په مذاکراتو کې د قطر په استازولۍ ګډون درلود. په دري ژبه روانې خبرې کوي او د افغانانو کلتور سره بلد دی.